Assalamualaikum. نن زموږ ټاپک دی why tear are produced while cuttings onions. ټیک شو چې اوښکې ولې بهیږي کله چې موږ پیاز کټ کوو، یعنی کله چې موږ پیاز کټ کوو نو زموږ د اوښکې ولې بهیږي، زموږ د سترګو نه اوښکې ولې ځي. ټیک شو نو که تاسو وګورئ د پیاز کټ کولو په دوران کې څه چلو شي، په دې پیاز کې دنده خپل سیل موجود وي. ټیک شو چې کله مونږ ډیورینګ اونین کټینګ د پیاز کټینګ کوو نو په دې کې دنده خپل سیل موجود وي او په دغه سیل کې دنده دوه قسمه څیزونه موجود وي، انزایم موجود وي او امانو اسید موجود وي. انزایم مو سره دوه قسمه موجود وي، الینیز انزایم موجود وي او سینتیز انزایم موجود وي. امانو اسید مو سره پروپینایل سلفو اکساید موجود وي. ټیک شو کنه. خو چې کله مونږ پیاز کټ کوو نو د دې هغه سیل ډیمیج شي، سیل ډیمیج شي نو د دې سیلوال چې دی هغه برش شي او دغه سیلوال نه د کانټنټ وغیره چې دی هغه څه شي هغه میکس شي، انټر کنورژن وشي د دغه کانټنټ. کم سیزونو د انزایم او د امانو اسید یو بل کې انټر کنورژن وشي او دا میکس شي او قسمه کیمیکل ریاکشن وشي. نو څنګه چلو شي؟ پروپینایل سلفو اکساید چې کوم امانو اسید دی دا د الینیز انزایم سره میکس شي، رايوځي شي او د دې په ریزلټ کې بل یو کمپاوند جوړ شي چې هغه کمپاوند ته موږ بیا وایو پروپینایل سلفو اکساید کمپاوند. ټیک شو کنه. دا پروپینایل سلفو اکساید بیا د بل انزایم سره میکس شي چې هغه ته سینتیز انزایم وایي. د دې په ریزلټ کې جوړ شي یو بل کمپاوند چې هغه ته پروپینیتل اس اکساید یو کمپاوند. ټیک شو چې دا هایلی ولټایل ګیس وي مونږ سره. پروپینیتل اس اکساید چې دا سوي دا مونږ سره هایلی ولټایل ګیس فارم کی وي. نو چې کله دا هایلی ولټایل ګیس فارم کی نو دا پروپینیتل ایکس اکساید راشي د ایر سره میکس شي او د ایر په ترو باندې دا راشي زمونږ آی سترګې ته. نو په سترګو کې دنده دا پروپینیتل اس اکساید چې کله راشي نو په سترګو کې دنده سي اوبي د دې اوبو سره میکس شي. چې کله د دې اوبو سره میکس شي نو دنده یو ریاکشن وکړي دا او سلفیوریک اسید جوړ کړي او دغه سلفیوریک اسید چې دا خو اسید دی نو دا زموږ سترګې جلن او سوزش دا وغیره شروع کړي نو موږ ته بیا تکلیف وي، زموږ د سترګو نه بیا اوبه بهیږي. نو په دغه ټایم کې زموږ پر سترګو کان ته یو پیرس فارم کې ګلینډ موجود وي چې هغه ته لیکریمل ګلینډ وي یا 2 ان نمبر وي یا 1 ان پیرس وي. دا لیکریمل ګلینډ څه کوي؟ دا سترګې صفا کولو کې مدد ورکوي. نو دا دغه ځای کې واټر پیدا کوي. چې کله واټر پیدا کړي نو دا واټر راشي او دا سلفیوریک اسید ځان سره واش اوټ کړي او دا د ټیر په شکل کې دا واټر چې زموږ د سترګو نه ریلیز شي کوم ته چې موږ ټیر وایو یعنی اوښکې وایو. ټیک شو کنه. دا اوښکې چې دی هغه څه کوي؟ دغه سترګې زموږ صفا کړي. ټیک شو او د هغې نه پس موږ ریلیکس فیل کوو. نو د دې مطلب دا شو چې کله موږ پیاز کټ کوو نو ځکه زموږ د سترګو نه اوښکې بهیږي چې په دې کې پروپینیتل اس اکساید یو قسمه هایلی ولټایل ګیس پیدا کیږي او دا ګیس چې راشي د ایر په ترو زموږ سترګو ته نو زموږ سترګې ډېرې زیاتې ترخیږي. نو هلته کې لیکریمل ګلینډ څه چلو کړي؟ واټر پیدا کړي او د واټر په ترو دا سلفیوریک اسید چې هغه واش اوټ کړي د سترګې نه. ټیک شو هغه بهر ته ریلیز شي نو هغې نه پس موږ څه شو؟ ریلیکس شو.